ګیاشه جوړه است کړاس په خیر شو خو بیاس نن چې دې نن کوم سبجیکټ چې دی هغه د بیولوژي سره دی او بیولوژي کې به همټالوجي سره همټالوجي به پلیجر سره په خلاص کوم همټالوجي چې ته هم هیمومن بلډ لوجي مین سټډي د هیمومن بلډ لوجي مین سټډي اوس راځي مختبه پر دې باندې سبجیکټ کم سبجیکټ چې موږ شروع کړی دی په هغه باندې به دغه فوکس ډېر چې دا د کم سبجیکټ سره تعلق ساتي ډېر همټالوجي سره مور سبق چې دی نن یعنی مور سبجیکټ یعنی کم ټیسټ مور روان کړی دی دا غو مطلب دی ایچ بی الکترو پرسیز ایچ بی الکترو پرسیز چې شته اول به ته الکترو پرسیز باندې سر خلاصه الکترو پرسیز باندې ما یو ویډیو جوړ کړی دی شارټ ویډیو م جوړ کړی دی کښنی ویډیو م جوړ کړی دی هغه وګوره ایچ بی الکترو جل الکترو پرسیز په شکل کړی دی نو په هغه باندې بیا سر خلاصه زموږ مسجر بیسیک بنیاد وروښه اوس دلته ته ګوره الکتروپرسیز الکتروپرسیز چې دی د دوه لغات څخه جوړ شوی دی او اول چې دی الکترو مطلب چې دی هغه الکتروسیټي ته وایي کېږي یعنی د برېښنا کور یا بجلی برق کې داسې شي پرسیز و سپریټ ته وایي یعنی جلا کول ته وایي دا ګور دی دا جلا کول اور دا د غریب چې دی جلا کې دی کم چې بایولوژي مالیکولر لیول باندې راشي نو هغه ار این اے د اور ڈی این اے د پروټین د کم چې چارج مالیکول دی چارج یعنی کم چې برق لري یا کم چې کم چارج مالیکول ورته وایي هغه د غری کمپوننټس کم چې موږ تاسو په کیمستري کې ویلې دي اوس دلته د کیمستري نه درته وایم نو اوس ګور پروټین په دې کې روان دی نو موږ اوس ایچ بی الکترو پرسیز وایو ایچ بی الکترو پرسیز نو ایچ بی الکترو پرسیز فل فارم چې دی د ایچ بی الکتروپورسیز مطلب دا دی هیموګلوبین الکتروپورسیز از ا ټیسټ د ډیفینیشن خالي د مکمل ډیفینیشن به درته وایم بیا به دې سب خلاص هیموګلوبین الکتروپورسیز از ا ټیسټ دیټ منشورز دی ډیفرنٹ ټایپ آف هیموګلوبین ان دی بلډس هیموګلوبین مور ویلې و ویډیو مور ویلې مخکې مور ویلې و په دې باندې به تاسو ما په هیمټولوجي پلی لیست کې وګورئ په هغه کې هیموګلوبین هیموګلوبین د چیز دی هغه یو قسم پروټین دی پر آر بی سی باندې موجود دی یو قسم پروټین دی دی موږ ته وایي دا ټیسټ کې چې دی هیموګلوبین الکتروپورسیز یو ازموینه ده چې په وینې کې یې د هیموګلوبین مختلف ډولونه اندازه کوي سي د سر خلاصو دا یو داسې ټیسټ دی چې هیموګلوبین صحیح ده بل چې نه هیموګلوبین یو پروټین دی هیمومن ریډ ګلوبین مین پروټین صحیح ده دا ډیفینیشن دلته په اجر دغه باندې تل کړی اوس دلته موږ د دې ټیسټ کې څنګه دغه باسو یعنی هیموګلوبین څنګه ځنه باسو څنګه دغه کو ترتیب دا خو ګوره چې تا ما جل الکتروپرسیز ویډیو کتل په دې بیا جر سر خلاصې دي اوس په پلا سر په خلاصو ویسل د ویسل باندې ار بي سي ان روان دي پر بي سي ان کې د نن هیموګلوبین مالیکولر لیول پراتی دي موږ غواړو دغه هیموګلوبین راو باسو دا هیموګلوبین نه دي دغه هیموګلوبین او باسو اوس نو د دې دا ټیسټ چې دی دا کوشش کوي چې یار د هیموزن جلا کې د آر بي سي پر شاته پاتې شي اور هیمو جلا موږ یوازې هیموګلوبین شکوایو یا شمارو کو یا پشکې سټډي کو دا ګوره هیموګلوبین دا ګوره یو بل جمله دی اټس آلسو لوک فور اب نارمل ٹائپ آف ہیموگلوبین نارمل ٹائپ آف ہیموگلوبین انکلوڈس یعنی مجھے نارمل ہم کتا شو اب نارمل ہم شکی کتا شو نو اگر گر پہ دیکھ رہا جی اس اب نارمل و نارمل سنگ جی جب اپلا دی یو بینڈ دغور تھا بھائی بینڈ مطلب پتی بھی سر اخلاص کم بیا باغا بینڈ ہیموگلوبین چکم مرتبائی چارٹ آگا چارٹ بزر درست کشکارا کم اس پہ دیکھ وہ نارمل ٹائپس انکلوڈس مطلب لکه نارمل ٹائپس څنګه کیږي اوس ګوره دا اے اور ایف دا ټول به په یاد ساتیم هیموګلوبین اے دی موست کامن ٹائپ هیموګلوبین ان هیلدی اډلټس یعنی دی وای وای دا اوس دلته ګوره وای کم چې دا ایچ بی اے چې ده دا په هیلدی نفر کې راځي په یو مطلب سم سړی کې راتلای چې هیموګلوبین ایف یعنی فیټل هیموګلوبین دیس ٹائپ هیموګلوبین is found un born babies yani new born baby yani da pakh kshnan ke pida kir chi kam yani pida si wini ye mo panas ki da ga sample la wakhle aur ya pida si da mo pan da ke sample da sare jana khli da pakh ke pida ke da si
د دې پورته کېدل او کښته کېدل انډیکیشن د دې ورکې چې انیمیا دی، د وینې کمی ده. صحیح ده، دا ماش خالي به ته په یاد ساتې ایچ بی اے او ایچ بی ایف چې دی هغه په نارمل انسان کې راتلای شي په کم وخت کې، اے چې ده په هغه هر وخت کې راتلای شي، ایډل مطلب پاره نابالغ بالغ او هر ټیم کې راتلای شي، او ایف چې دی هغه خپل لیمټ لري. انفنټس کوچنیان ته وایي چې کوم شیدې څښي، یعنی شیدې څښلو والا کوچنیان او یا داسې نور کوچنیان په هغه کې راتلای شي. اوس اب نارمل کمی ودی، اب نارمل دا کم چې موږ ورته وایو هیموګلوبین اس. دیس ټایپ هیموګلوبین از فاونډ ان سیکل سیل ډیزیز. یعنی سیکل سیل ډیزیز یو قسم داسې نه جوړېدل، یعنی په وینه کې داسې سي د آر بي سي وینې، د آر بي سي داسې نیمایي ماسې ده، خو نو داسې ګول وول ده، لیکن دا داسې د میاشت په رقم شي. نو د آر بي سي تخم دا آر بي سي چې سوال نو دې ته سیکل سیل ځینې مې وایي کېږي. اوس ګور دا به ایس سو ایچ بی ایس ایچ بی اے ایچ بی ایس ایچ بی ایف اور ایچ بی ایس اور ایچ بی سی اور ایچ بی ای. سی چې دا هغه کیری اکسیجن وال دغه کې مطلب اکسیجن وړي، اور دا ټایپ چې دی دا مطلب پاره وي کې نشي راتلای. دیس ټایپ هیموګلوبین ډز ناٹ کیری اکسیجن ویل، مطلب دا هغه سی چې کوم اکسیجن نشي اخیستلی وړای نشي، نو دا پاره وي کې نشي. دا هم ډیزیز د خاصه دا نارمل دی. ای هم نشي راتلای. موسټلی فاؤنڈ ان پیپل ساؤت ایجیا، نو تب په ساؤت ایجیا کې ډیر پیدا کیږي. دا خاص داسې مطلب دې ته هیټروزایګز به وایي، دا دواړه جلا جلای دا به جین ته ولاړم. اوس په دې ډایګرام باندې سر خلاص کو، دا ډایګرام ګورم. ما ته وویل مال وختي باید سر خلاص کې ایچ بی مې دا کوم سبجیکټ روان دی پر دغه باندې روان دی. ایچ بی اے اور ایچ بی ٹو ایچ بی ایف اور ایچ بی ایس ایچ بی سی دا ما ته وویل و ګوره. اے چې شو هیموګلوبین اے و فیټل و سیکل سیل دا اور کیری مطلب اکسیجن. په دې سبجیکټ باندې واول سر خلاصې چې زه به د لیر بنیادي سر ژر در خلاص کوم چې دا ټیکنیک چې شته اور دا ولې داسې کېږي. اوس ګوره دا جل پر الکترو پروسیس چې دی وینې کې نه جل الکترو پروسیس یو داسې ټیکنیک دی، یو داسې طریقه ده چې دی په دا سمپل چې دی د مابینج کې کښې دی، یو خوا ته بجلی بل خوا ته بجلی سولوشن جوړ کړی، الکترولایټ سولوشن موږ دې ته وایو. نو هغه بیا دی دا کرنټ سره ایله کې په پشکر ایله کې دا کرنټ چې دی هغه دا کم پازیټیو چارج والا مینیکول چې دی هغه پازیټیو چارج والا مینیکول چې دی هغه پازیټیو خوا ته ځي، او نگیټیو چارج والا مینیکول چې دی هغه پر نگیټیو خوا راځي. نو دا ټیکنیک یو دې ته دغه ټیکنیک ته دغه نوم ورکول شوی دی، یعنی الکترو پروسیس بجلی په ذریعه باندې سره جلا کول. اوس دلته دا ډایګرام وګوره، دا ډیر خوندور ډایګرام دی. دې کې سمپل والز لیکلی دی، دا وال به ورکول کېږي. دا چې ته ایچ بی الکترو پروسیس ووینې باره دي بیا ښه سر په خلاصي رقم جمع جل به پکښې کوي، کلاث ویکس به پکښې کوي، الکترولایټ سولوشن به وي، او پاور سپلای به ستا سره لازمن یي. دا به اوس مخته زه تا درښکاره کوم چې ته څنګه سپلای ورکوې.